دانش صاحب د غزل نه مخکې شعرونه دي چې اوس ډېر ښه شوی یم په ځان چې مې خواري کړې ده اوس ډېر ښه شوی یم په ځان چې مې خواري کړې ده نه مې دعا غوښتې او نه چاته زاري کړې ده او مننه اوس ډېر ښه شوی یم په ځان چې مې خواري کړې ده نه مې دعا غوښتې او نه چاته زاري کړې ده او ما همیشه ستا په دیدن ټول انحصار کړی دی ما همیشه ستا په دیدن ټول انحصار کړی دی ما نشه نه ده کړې ما چې شاعري کړې ده مننه دا شعر د وسیم ته ډالۍ وي چې ما د خپل دین او دنیا دواړو احترام کړی دی ما د خپل دین او دنیا دواړو احترام کړی دی ما دې خو مونځ کړی دی هلته مې یاري کړې ده مننه زه او زما زړه په ګناه کې په یوه صفحه وو زه او زما زړه په ګناه کې په یوه صفحه وو تا په ثواب کې هم بلها اداکاري کړې ده زه او زما زړه په ګناه کې په یوه صفحه وو تا په ثواب کې هم بلها اداکاري کړې ده د غزل شعر دی دانش صاحب چې زه ګام په ګام په خپل زړګي داغلی شوی هلک زه ګام په ګام په خپل زړګي داغلی شوی هلک زه لور په لور په خپل باور رټلی شوی هلک زه روزانه په دغه لار تللی راغلی مین زه روزانه په دغه لار تللی راغلی مین زه در په در په دغه لار څارلی شوی هلک دا شعر د اعظم صاحب ته ډالۍ وي چې زه د الهام او تجسس منځ کې نښتی سړی زه د الهام او تجسس منځ کې نښتی سړی زه په خپل فن او تخیل منلی شوی هلک مننه زه د الهام او تجسس منځ کې نښتی سړی زه په خپل فن او تخیل منلی شوی هلک زه د محنت او خوددارۍ په معنی پوهه زلمی دا شعر پکې خانجي ته ډالۍ زه د محنت او خوددارۍ په معنی پوهه زلمی زه شاته پاتې بند په بند تړلی شوی هلک مننه زه د وخت جبر او چلونو باندې پوهه شاعر زه د وخت جبر او چلونو باندې پوهه شاعر زه د حالاتو په لمبو سېزلی شوی هلک مننه زه د هجران او محرومۍ سیلۍ ورک کړی ملال زه د هجران او محرومۍ سیلۍ ورک کړی ملال زه جوارګر د بل په دو بیللی شوی هلک ډېره مننه ډېره مننه د سټیج